أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. باب التصاؤب دا باب دي بيان دا تصاؤب كي لدينا مخي دا اتروشی بیان او چې څوک ترشه وکي نو څه جواب ورکي او چې ته جواب ورکي نو هغه به تا ته څه جواب درکي. دا باب نه په بیان د تصاؤب کې تصاؤب ته په اردو کې ویل کېږي جمعی لینا جمعی لینا په پښتو کې ورته مونږه ارجمې وایو. کوم انسان چې ارجمې کوي نو حدیث مبارک کې راځي چې کوشش ته کوي چې دا بند کی منع دي کی. دا حضرت ابو هريره رضی اللہ عنہ نے روایت تے عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم چہ دوڑ جہان سردار محبوب رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل اذا تسا اب احدکم پتہ سکی چو کستا ارجمے راشی نو فل یقزم مستطاع نو دے دا بند کی تر سوچ دے دا طاقت وی سمرا چ بندہ وس لری دا دے دے بند کی او دے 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 مطلب دا دے چی ندے کئی. نو بل حدیث مبارک بتا استمخ تراشی چی پاغی کی دا خبر دا چی کلا انسان خلواز کی او نو پدی بانی شیطان خوشحالی او چی آواز کئی نو دا آواز دا شیطان آوازی وی چی پا کلا بندتا ارجمی راشی نو دے دے پدا وقت دا خلین آواز نو باسی او حدیث مبارک بتا استمخ تاوس راشی چی انسان کلا بی اختیار خلواز کی نو دے دے پخلہ باندے لاس کی دی چی دے پخلہ کے شیطان دن ننش. بل حدیث مبارک دے چی عن ابی سعید رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو سعید رضی اللہ عنہ نے روایت دے چی نبی علیہ السلام قال او فرمائل اذا تسا اب احدکم فلیزع یدہ بفیہ کلچ پتاس کیو کس ارجمے کئی نو دے دی پخپل لاس پخپل خلا باندی کی دی فإن الشیطان يدخلو فیه بے شکا شیطان دا دا انسان خلی دا داخلی گی چکل باندہ خلواز کی. او دا دی پبارک علماء علی کلی دی چکل باندہ پا موسکی وی او دا تا ارجمی راشی نو چی دے پا حالت دا قیام کی دے ولار دے نو دے بخیل اس اوچتای او پخپل خلا با کی دی خیل اس بوچتای او پخلہ باندی بھی کی دی اول خود کوشش کی چی منعی کی بند کی کوشش دیو کی چی دا اداد ترانشی او چرام شی چی دیو سر اخلا حق کلاو نکی او کد بندہ نخلا کلاو شی نو بیاب پا حالت دا قیام کی خیل اس پخلہ کی دی او دا قیام دا حالت نا علاوہ پا نور حالتنو کی رکو کی دے بندہ یا تحیاتو کی دے نو پا دا سی وقت کی با گس لاس حق پخلہ باندی کی دی گس لاس و پخلہ باندی کی دی و پا حالت دا قیام کے با خیل اس پخلہ باندی کی دی او دا موز نبہر با گس لاس چی موز نبہر انسان تراشی دے با گس لاس پخلہ باندی کی دی. نو پا دا غباب کی دو دری احادیث مبارکا امام بخاری رحمت اللہ علی پا مختلف قسم اسناد سرا ذکر کردی دی. رنبنے حدیث دا حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ نو او بل حدیث مبارک حغام دا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے روایت دے حغام فرمائی چی اذا تسا اب فلیزع یدہو علا فیہ فإنما ہوا من الشیطان چی کل بندہ ارجمے کئی نو دے دخ باللاس پخلا باندی کی دی زکا چی دا دا شیطان دا دا خلوازی دل دا دا شیطان دا طرف نی. دا غننگی بل حدیث مبارک دا دی باب چی آخری حدیث مبارک دے اغم دا ابو سعید رضی اللہ عنہ نا روایت دے عن ابیہ و حغد اخبر پلار نا روایت کی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم چی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم قال او فرمائل اذا تسا اب احدکم فلیمسک بیدیہ چی کل پتاس یو کس ارجمے کی دے دے دا اخبر اخبر بند کی بیدیہ فمہو پا اخبر لاس سر دا اخبر بند کی یعنی پا اخبر باندی دے لاس کی دی فَإِنَّ الشَّيْطَانَ يَدْخُلُهُ بِشَكَ شَيْطَانَ حَغَدَلِ انسان خُلِیتَ دَاخِلِیگِ. مخی مونگا دا دی پا بارکی و حدیث ویلے و چکلا انسان دا ارجمی پا وقت دخلینا آ آوازو باسی
وی شیطان دغه کس پورې خاندي خندا کوي ور پورې او موږ دا خبره کړو چې په موس کې نه ده په کار ځکه په دې باندې موس فاسدیږي موس ور باندې ماتیږي چې کله باندې د موس کې آواز کوي نو دغه انسان دا موس مات شو فاسد شو دی په موس دواره کوي علماو لیکلي دي چې کله باندې په موس کې د درد د وجې نه یا د ډېر ستړي والي د وجې نه یا د څه تکلیف د وجې نه د خولې نه آواز وباسي نو دغه آواز سره د موز مات شو دی به دغه موز دوباره کوي نو په موس کې خو حتماً آواز ویستل نه دي په کار ځکه چې د انسان موس پې باندې خرابیږي او ماتیږي او د موز نه بهر م که بنده د خولې نه آواز وباسي نو د دې نه منع راغلي ده ځکه دې باندې شیطان خوشحالیږي سبحان ربک رب العزة عما يصفون قسمت جگانے کو خدا کا نام کافی ہے میری قسمت